السلام علیکم. نن زموږ HTML یو کورس شروع کوو چې تاسو به په کامي ټیک چینل یوټیوب ټیک ټاک باندې ګورئ. نن موږ شروع کوو چې HTML د څه لپاره یوز کیږي. دا د ویب ډیولپمنټ کې یوز کیږي. HTML دې ته ویلی شي. کله زه تاسو له یو سیمپل اگزامپل درکړم. کله چې موږ کور جوړو د هغې لپاره د نقشې ضرورت دی. دغه شان HTML دی چې کله موږ ویب سایټ رغوو نو دا موږ سره یو نقشې په هغې باندې موږ کار کوو. موږ یو سټرکچر د ویب سایټ چې دی د هغې یو سټرکچر جوړو چې دا به څنګه وي. لکه څنګه چې موږ بلډینګ تیار کړو بغیر د رنګ هېڅ پکې موږ نه صرف خښتې دیوال یو لینټر پرې دغه شان مثال د HTML دی. HTML چې دی د دې مطلب دی هایپر ټیکسټ مارک اپ لینګویج. دا زموږ سره اولنی پړاو دی د ویب ډیولپمنټ لپاره. کله چې موږ هم ویب ډیولپمنټ شروع کوو نو په هغې کې به د ټول نه اول کوم لینګویج موږ زده کوو هغې ته وایي HTML. HTML چې موږ کله رایټ کوو د دې لپاره موږ ته د یو سافټویر ضرورت وي چې هغې ته ویلی شي ډفرنټ مختلف سافټویر دي. موږ په دې کې نوټ پیډ پلس پلس به یوز کوو. نوټ پیډ پلس پلس ته به راشو او دلته به ځو خپل اولنی سینټاکس د HTML دی هغه لیکم. د دې لپاره موږ لیس انګل بریکټ اوپن کړو لیس دین انګل بریکټ او دلته به ولیکو HTML او انګل بریکټ به کلوز کړو. دا موږ کلوز کړو. دا د HTML اوپن ټیګ دی. دې ته څه ویلی شي ته ټیګ ویلی شي. دا کوم یو ټیګ دی HTML ټیګ دی ځکه چې په دې کې دننه HTML لګولی شوی دی. HTML به موږ په څه کې لګو یو انګل بریکټ په اوپن کړو او انګل بریکټ به کلوز کړو. په دې کې به دننه موږ ولیکو HTML. دغه شان په HTML کې د هر یو ټیګ زموږ سره یو کلوزینګ ټیګ وي خو بعضې ټیګس پکې داسې دي چې د هغې نه وي. هغه به موږ مخکې بیا ډسکس کوو. HTML ما اوپن کړو دا به اوس کلوز کول هم غواړي. انګل بریکټ ما اوپن کړو او سلیش به ولیکو او HTML او ګریټر دین انګل بریکټ دا په دې انګل بریکټ کې موږ دا بند کړو. اوس دا به زه سیو کړم. چې سیو کوم کنټرول S به زه دباو کړم او زما به دلته یو فولډر ځان له منتخب کړی زما دا فولډر دی. په دې کې ورته زه ولیکم چې کلاس 1.html. صحیح شو. همیشه چې موږ دا سیو کوو په ډاټ HTML ایکسټنشن به یوز کوو. ایکسټنشن څه ته ویلی شي که تاسو خیال وکړئ زموږ سره د ایمیج ایکسټنشن چې ډاټ PNG ډاټ JPG دا یي د ویډیو ډاټ MP4 د آډیو ډاټ MP3 دغه شان د HTML کوم ایکسټنشن چې زموږ سره دی هغه دی ډاټ HTML. نو کله چې هم موږ خپل HTML فایل سیو کوو نو په ډاټ HTML باندې ایکسټنشن سره به سیو کوو. دا زموږ سره HTML اوپن ټیګ شو دا یو او دا زموږ سره کلوز ټیګ شو. د دې نه پس بیا موږ اخلو هیډ ټیګ اوپن او هیډ ټیګ کلوز. دې ته هیډ ټیګ ولې وایي چې په دې کې دننه هیډ لیکلی شوی دی. د HTML ټیګ ولې وایي چې په دې کې دننه HTML لیکلی شوی دی. په هیډ کې دننه به بیا موږ اخلو ټایټل TITLE ټایټل ټیګ اوپن شو او ټایټل ټیګ به کلوز کړو. موږ HTML اوپن کو او کلوز کو. په HTML کې دننه بیا موږ هیډ ټیګ واغستو. هیډ ټیګ اوپن شو هیډ ټیګ کلوز شو. په هیډ ټیګ کې دننه بیا موږ ټایټل ټیګ واغستو. ټایټل ټیګ اوپن شو ټایټل ټیګ کلوز شو. بیا به موږ والو باډي ټیګ به اوپن کو او دلته به راشو باډي چې کله هم موږ ټیګ کلوز کوو نو موږ به سلیش لیکو او دغه ټیګ نیم او باډي د دې ټیګ نیم چې دی باډي دی. دلته باډي زموږ سره کلوز شو. دا چې اوس تاسو په سکرین باندې کوم ښکاري دا زموږ سره د HTML مین څه دی HTML سینټاکس دی. په هر موږ چې هر قسمه HTML کوډ لیکو که نه نو په هر یو پیج کې به زموږ سره دا ضروري. صحیح ده. اوس به دا زه سیو کوم. د دې کولا وهلو په کروم کې د کولا وهلو زموږ سره دوه طریقې دي. یوه طریقه خو دا ده موږ به راشو دې سپیس ته او ستا کوم فولډر چې زما اوس فولډر دی ډیسکټاپ. صحیح ده. دا ډیسکټاپ شو. په دې کې دلته به اوس پروت وي HTML فایل دی. صحیح ده. په دې کې ول ما ورکړی و کلاس 1 دا کلاس 1.html دی. په دې باندې به مونږ ډبل کلیک کو دا به مونږ ته په کروم کې دلته کولاو شي. په دې کې اوس هیڅ هم نشته. ولې چې مونږ په خپل مونږ پکې لاس ټیکسټ نه دی لیکلی. مونږ صرف سینټاکس ولیکو نو سینټاکس زموږ سره په کروم کې نه ډسپلی کېږي. یو طریقه دغه شوه. بل به یې څنګه کولاوه دلته به راشو او ماوس ته به رایټ کلیک والو او اوپن انټو په اوپن انټو به کلیک کو او دلته به ولیکو اوپن ان ډیفالټ ویور. په دې مونږ کلیک کو نو دلته به مونږ ته په دویمه طریقه باندې دا ډسپلی شي. اوس که تاسو وینئ دلته لیکلی دی کلاس 1.html. مونږ چې کوم فایل سیو کړی دی نو مونږ په څه نوم باندې سیو کړی کلاس 1.html نو دې مونږ له دا ټایټل راکړی دی. خو زه وایم چې زما د خوښې ټایټل دې ماله راکړي نو دلته به ورته زه ولیکم زه ورته اوس ولیکم چې ویلکم. دا ویلکم ورته ما ولیکو دا زما ټایټل شو. ټایټل هر هغه پارټ ته وایي چې هغه مونږ ته په دې ځای کې ډسپلی کېږي.
دا ما سیو کو کنټرول اس مې کو او زه رالم خپل کروم ته دا ما څنګه ریفرش کو دلته ما ته رالو ویلکم اوس زه دا بدلوم زه ورته دلته لیکم چې کلاس 1 HTML سیو مې کو کنټرول اس او دلته رالم F5 باندې دا ما ریفرش کو اوس څه شو کلاس 1 HTML دلته ورته موږ ډیفاین کوو چې زموږ د دې کلاس په ټایټل سي بیا باډي زموږ سره هر هغه پارت دی چې هغه موږ ته په دې ایریا کې ډسپلی کیږي دا ایریا نه ده د هډ نه لاندې کوم ایریا ده په دې کې چې موږ څه ډسپلی کول غواړو موږ په باډي کې دننه لیکو اوس زموږ سره یو ټیګ دی چې هغې ته وایي پی مین پیراګراف ټیګ اوپن شو او دا سلیش پی پیراګراف ټیګ کلوز شو په دې کې زه اوس ولیکم چې هیلو ورلډ دا ما ولیکو کنټرول اس مې کو دلته زه رالم ریفرش کوم دا ما چې څنګه هم په F5 ریفرش کړم دلته رالو هیلو ورلډ زما کم هیلو ورلډ کم ټکی چې ما لیکلی و هغه زما دلته په ویب سایټ کې څه شو ډسپلی شو HTML کم فایل چې پای کې دلته ډسپلی شو اوس دا زما سره پی ټیک شو پیراګراف اوس زه دلته راځم یو بل پی لیکم چې this is my first HTML page او پی ټیګ ما کلوز کو کنټرول اس مې کو زه دلته راشم ریفرش کوم دا ماته یو بل پیراګراف رالوی دا یو پیراګراف شو دا بل پیراګراف شو په جدا جدا لاین کې راغلی صحیح ده پی ټیګ به همیشه یو پی ټیګ تا ولیکو دا به په جدا لاین کې راځي بل دې ولیکو دا به په جدا لاین کې راځي پی ټیګ وشو بیا د پی ټیګ نه پس زموږ سره یي ایټالیک څه ته ویلی شي هغه کوږ غونډه کې لیکل شي زه دلته ولیکم چې this text is italic او آی ټیګ به زه کلوز کم زه دلته راشم ریفرش کم نو په دې ټیګ کې او په دې کې تاسو فرق کولی شئ چې دا سیده دی او دا لوکوټي ایټالیک کوږ غونډه کې دی نو دا ایټالیک دی صحیح ده اوس زه دلته راشم زما بولډ ټیکسټ پکار دی نو د بولډ لپاره بی ټیګ موږ یوز کوو بی ټیګ به اوپن کم په دې کې به زه ولیکم بولډ دا ټیکسټ ایریا نه ده په دې کې تاسو هر څه لیکلی شئ ښه چې څه لیکل ستاسو خوښ ایون دا خپل نوم پکې هم لیکلی شئ چې څه ستاسو غواړئ زه پکې اوس دلته ولیکم چې this text is bold دا پکې ما ولیکو دا بی ټیګ ما کلوز کو زه دلته راشم ما ریفرش کم دا ما له سره الو اوس پیراګراف ټیګ ما تاسو ته وایي چې یو پیراګراف اوپن کو کلوز کو دا به یو لاین کې راځي بل پیراګراف موږ لیکو دا به په نیکسټ لاین کې راځي خو دا ایټالیک او بی چې دی دا په یو دغه کې راغلی لاین کې دا چې موږ په جدا جدا لاین کې راولو د هغې دپاره به موږ یو ټیګ یوز کوو چې هغې ته وایي بی آر ټیګ بی آر مین بریک دا به موږ دا لاین بریک کړي او موږ بل لاین ته څه کوي واړوي دا چې ما F5 و ریفرش په پی ټیګ کې تاسو دلته سپیس کتلی شئ او په بی آر ټیګ کې په بی آر ټیګ کې چې دی که نه سپیس مکمل کم وي او په پی کې چې دی که نه ښه پوره دغه یي سپیس وي صحیح ده په پی کې به سپیس ډېر او په بی آر ټیګ چې موږ ولیکو بریک لاین بریک نو دې کې به ټیکس کم دغه چې څه ورته وایي دا سپیس دا به زموږ سره کم وي اوس زه بس بی آر والم بی آر مین بریک صحیح شو اوس زه ایټالیک ما ولیکو بولډ ما ولیکو زما اوس انډرلاین پکار دی زه دلته ولیکم چې this text as underline مین لاندې به یو لاین راشي او یو ټیګ ما څه کو کلوز کو دلته راشم F5 پریس کوم دلته ما ته رالو چې this text is underline د دې نه لاندې یو لاین راغلی دی پی مونږ ووایو ایټالیک وشو بولډ وشو انډرلاین وشو نن کوم زموږ کلاس چې و په هغې کې مونږ اول څه چل وکړو د HTML سینټاکس مونږ ولیکو چې HTML ټیګ به اوپن کړو او HTML ټیګ به کلوز کړو بیا په HTML ټیګ کې دننه به هیډ ټیګ اوپن کړو هیډ ټیګ به کلوز کړو په هیډ ټیګ کې دننه ټایټل پیج به اوپن کړو ټایټل ټیګ به کلوز کړو ټایټل څه ته ویلی شي دلته چې مونږ څه هم ولیکو هغه مونږ ته په دې ځای کې دلته څه کېږي ډسپلی کېږي بیا مونږ پی ټیګ ولیکو پی ټیګ څه ته ویلی شي پیراګراف چې پیراګراف دلته مونږ ولیکو هیلو ورلډ یو دا رالو بل پیراګراف مونږ ولیکو this is my first page دا رالو بیا مونږ په پیراګراف کې به سپیس سیوای او بیا مونږ وایي چې په بریک کې به سپیس کم وي بیا مونږ ولیکو ایټالیک څه ته ویلی شي ټیډه دا دغه نه کوږ غونته لیکل چې دې ته ایټالیک ویلی شي دا زموږ سره ایټالیک ټیکسټ رالو بیا مونږ وایي چې بولډ مونږ وایي چې دا به زموږ سره موټی لکه ټیکسټ په ډبل شي دا اوس وګورئ دا بولډ نه دی او دا سره بولډ دی بیا مونږ وایي چې انډرلاین څه ته ویلی شي د هغې نه لاندې یو لاین راغلی اوس مونږ په یو پیراګراف کې ټیکسټ ولیکو صحیح شو چې this is HTML دلته زه ولیکم welcome to HTML first class
صحیح شو پی ما کلوز کو دلته رالو ویلکم ټو ایچ ټي ایم ایل فرست کلاس دویم چې دا ویلکم ټکی زما سره بولډ نو په دې پی ټیک کې بدن نه بی ولیکم او دا ویلکم نه پس په دلته څه کومه ده بی ټیک به کلوز کوم زه کنټرول اس وام کروم ته راشم دا ریفریش کوم دلته به اوس مونږ ته ووایي دا ویلکم پکې څه شو بولډ شو ویلکم بولډ شو دا نور نه دي دویم چې دا ایچ ټي ایم ایل پکې دي چې ایټالیک دلته به راشم آی به ولیکم ایټالیک شو او ایچ ټي ایم ایل به دلته کلوز کوم نو سوري آی ټیک به کلوز کوم چې ما کلوز کو کنټرول اس شو کروم ته رالم ریفریش مې کو دا ایچ ټي ایم ایل زموږ سره څه شو ایټالیک شو دا بولډ شو دا ایټالیک دویم چې دا کلاس سره دا انډرلاین شي دلته به راشم په دې پی ټیک کې د نه کلاس نه مخکې به یو ولیکم او د کلاس نه پس په دلته راشم او یو ټیک به کلوز کوم کنټرول اس په کوم دلته به زه ریفریش کوم نو دا تاسو وکتل چې مونږ ته دا رالل چې په یو پیراګراف کې دنه مونږ بولډ هم وکړو ایټالیک یو هم وکړو او انډرلاین یو وکړو نن دا زموږ د ایچ ټي ایم ایل کلاس چې په کې مونږ بیسیک سټرکچر سینټاکس د ایچ ټي ایم ایل ډیسکس کو او بیا به کې پی ټیګ وي ایټالیک وي بولډ وي انډرلاین او بریک دا زموږ د ایچ ټي ایم ایل آنلاین کلاس وو که تاسو بیا هم نشئ پوه شوي نو په کمنټ سیکشن کې تاسو زموږ نه کوېسچن کولی شئ تھینک یو